بسم الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون ډیرو درنو او قدرمن لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې روغ جوړ خوخ او خوشاله اوسئ د ایویونی په تیریدو سره یو ځل بیا زه عبدالمنان صافی د قانون حاکمیت په خبرونه کې ستاسو په درنو چوپړ کې حاضر یم لکه څنګه چې تاسو معلومه ده د هرې پنځشنبه په ورځ د قانون حاکمیت خبرونه وي او په دغه خبرونه کې په بیلابیلو موضوعاتو باندې بحث کوو خبرې اترې لرو په سټډیو کې له ځان سره ډیر درانه میلمانه هم لرو چې د اړوند موضوع په هکله د هغوی نظریات راخلو تاسو هم کولی شئ د خبرونې په اوږدو کې له موږ سره اړیکه ونیسئ او خپل نظر تر موږ راورسوئ زموږ د میلمنو څخه کومه پوښتنه لرئ کولی شئ مطرح کړئ د ټلیفون شمیره ده 0994 9290 9 د نن ورځې بحث مو هم د مدافع وکیلانو ټولنې ته ځانګړې کړې ده چې دغه ټولنه څنګه رامنځته شوه د کومې اړتیا پر اساس رامنځته شوه دندې او مسؤلیتونه یې کوم یو دي او د بحث لپاره سره په سټوډیو کې مدافع وکیل سید خالد سادات میلمه دی د دوی څخه به واورو چې په ختیځه سیمه کې د مدافع وکیلانو ټولنه کوم فعالیتونه ترسره کوي سادات صاحب تاسو ته ښه راغلاست هم ستړي مشئ په خیر علی ژوندی اوسئ خالص په لومړی قدم کې غواړم د افغانستان د مدافع وکیلانو د ټولنې باندې لږ رڼا واچوي چې دغه ټولنه څنګه رامنځته شوه څه وخت رامنځته شول او کوم کوم صلاحیتونه او مسؤلیتونه لري بسم الله الرحمن الرحیم د شرق د تلویزیون د قانون د حاکمیت خبرونې ته په خورا درنښت خپل اسلامي احترامات کارکوونکو ته همدارنګه د شرق د تلویزیون لیدونکو اوریدونکو ټولو ته وړاندې کړم د هغې نه وروسته د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې په تاریخچه باندې په لنډه توګه تقریبا 250 کاله تاریخ لري مدافع شغل په افغانستان کې یعنې نیمې لسیزې نه نیمې برخې د 50 کاله نه زیاته شوې نیمې پېړۍ نه زیات وخت پرې تېر شوی دی په لومړي ځل لپاره په 1986 کال کې د مدافع وکیلانو په نوم باندې نه بلکې د وکالت د دعوې د په نوم باندې یو تعلیمنامه تصویب شوه بلکې قانون په دې شکل نه و چې موږ به تاسو اوس لرو یو تعلیم نامه و قانون نه و هغې نه وروسته بیا په 1993 کال کې د مدافع وکالت د شغل د چارو د تنظیم لپاره یو قانون تصویب شو بالاخره څه نواقص او څه مشکلات درلودلې بیا د 1996 کال کې د خپله د مدافع وکیلانو په نوم باندې قانون رامنځته شو چې اوس پورې نافذ دی د ولسمشر د 112 ګڼې فرمان چې د 1996 د 9 میاشتې څلورم تاریخ سره سمن خوري دا توشی شو په 1998 کال کې یو مستقله ټولنه په 2000 کال کې چې د میلادي کال سره سمون لري رامنځته شوه چې دغه ټولنه د افغانستان د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې په نوم یادیږي دغه ټولنه د چا له مشرۍ تر چتر لاندې رامنځته شوله په قانون کې دا یو دولتي غیر حکومتي ارګان دی یعنې دولت پورې اړوند دی ځکه قانون لري د قانون په اساس مخ په وړاندې ځي ولې د هغې نه د خپله د قانون په داخل کې بیا دا حکومت پورې تړلی دی یعنې خپلواک ډول باندې مشر په انتخاباتو له ټاکل کېږي همدغه مدافع وکیلان چې اعضای دي ممبران دي او دا بالاخره په هر دریو کالو کې خپل مشر ټاکي جنرال اسمبلی رابولي او بیا دا هغې په اساس رئیس ټاکي او هغه معاملین ټاکل کېږي انتخابات له لارې ټاکل کېږي په ټولو د هېواد په کچه په ټولو ولایتونو کې دغه انتخابات ترسره کېږي که نه د ولایتونو نه دغه کسان راغوښتل کېږي او په پلازمینه کابل کې دغه انتخابات ترسره کېږي انتخابات چون یوازې مرکزي دفتر کې او مرکز کې کابل کې د ولایتونو بیا وکیلان راغوښتل کېږي او ټول وکیلان راغوښتل کېږي که نه د هغوی په استازیتوب باندې څو کسان ټول لپاره دعوت کېږي بالاخره هر څوک راغی هغه خپل کار په اساس باندې رایه استعمالوي ولې راتللی خپله د مدافع وکیلانو پورې اړوند چې آیا دوی ځکه نه ځي ولې د مدافع وکیلانو خپلواکه ټولنه ورته یو دعوت ورکوي چې راشه په انتخاباتو کې ټاکنه کې ګډون رئیس ټاکي د رئیس نه وروسته معاونین ټاکي او رهبری شورا ټاکي رهبری شورا بیا یو زی صلاح مرجع ده په خپله ټولنه کې د مدافع وکیلانو خپلواکه ټولنه په راس کې یو داسې ارګان دی چې هغه 15 تنه اعضا لري چې درې تنه ښځینه دي او دغه اعضا د درې کالو لپاره هم ټاکل کېږي چې بیا دوی د بودیجې تصویب د مالي چارو پورې چې کوم مسایل دي دې باندې نظارت د مدافع وکیلانو اړوند چارو باندې نظارت همدارنګه په سیمه ییزو دفترونو باندې نظارت کول دا یو خپلواکه ټولنه ده د ټولنې په بطن کې بیا د رهبری شورا ده بنا د رهبری شورا یو قوي ارګان دی دغه د رهبری شورا لپاره کوم ډول اشخاص او افراد کولی شي خپل ځانونه نوماند کړي دغې لپاره کوم ځانګړتیاوې شتون لري
قانون او خپل زمن اساس نامه د مدافع وکیلان د خپلواکې ټولنې یو بله مستقله اساس نامه لري. د دې په اساس هر هغه څوک ځان کاندیدولی شي چې هغوی درې کاله هغه د اقل اکثر معلوم نه دی یعنې که هر څومره اوسي ولې هغه د اقل درې کاله د مدافع وکالت پورې اړوند تجارب ولري یعنې یو دنده یې ترسره کړې په دغه برخه کې. دویم نیک نوم دی چې باید د ده په کاري تاریخ چک باید وکتل شي چې دا باید نیک نوم ولري، په جرم باندې محکوم شوی نه اوسي، خیانت دغسې باندې متهم شوی نه اوسي. نو بنا دا اشخاص کولی شي ځانونه کاندید کړي ځان لپاره کمپاین وکړي د مدافع وکیلانو منځ کې بالاخره دې ته لاره پیدا کولی شي چې هغه د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې د رهبرۍ شورا غړي ترلاسه کولی شي. ساده صاحب دلته پوښتنه راولړېږي، د کومې اړتیا پر بنسټ باندې دغه ټولنه رامنځته شوه؟ خپله د مدافع وکالت کومه اړتیا وه په دغه ټولنه کې چې دغه اړتیا پر اساس باندې دلته یوه ټولنه رامنځته شوله؟ بلا شکه چې تاسو اوسنی قضایي او دې سیستم ته نه یوازې په افغانستان کې ول بلکې په نړیواله کچه په موږ تاسو وګورو، خپله د عدالت نړیواله محکمه بیا تر څنګ په بین المللي قوانینو کې د مدافع وکیلانو رول کې وارزو واقعا مثمر دی، ګټور دی، ځکه د یوې عادلانه محکمې لپاره کار کول په هره ټولنه کې په هر هېواد کې چې وي مختلف ارکان لري چې سازمان دی، یو رکن کې قاضي دی، بل رکن کې متهم دی، بل رکن کې باید بل څوک چې هغه مدافع وکیل دی. رمنا د دې ضرورت په مسودو سره او د دې ضرورت او اړتیا په لیدلو سره دا په نظر کې نیول کېږي چې باید یو تورنه وي، یو مشخص ادرس وي، یو واحد ادرس وي په هر هېواد کې چې هغه دی د مدافع وکیلانو پورې اړونده چارې تنظیم کړي، یا مدافع وکیلانو ته یو ادرس پیدا شي. خپله د زمونږ اوصافو د اساسي قانون سلمه ماده ده حکم کوي چې یعنې دا د مدافع وکیلانو مشروعیت او د ټولنې مشروعیت خپله د اساسي قانون سلمه ماده پورې تړلې ده، چې په سلمه ماده کې خپله د مدافع وکیلانو پورې اړونده چارې د قانون ته محدود شوي دي. قانون باید دغه چارې منظم کړي. بنام د قانوني مشروعیت او اړتیا د دې ضرورت کېږي، د دې باعث کېږي چې موږ د افغانستان کې یو خپلواکه ټولنه ولرو، یو خپلواکه ادرس کې ولرو چې هغه د مدافع وکیلانو پورې اړونده چارې منظم کړي. مدافع وکالت یو شغل دی، مسلک دی، او دا دي یو قضایي وکالت، یو برخه ده، یو فریق ده. نو بنام څومره چې قضا مهمه ده، په قضا کې قاضي مهم دی، د قاضي شتون په څارنوالۍ کې، د څارنوال شتون چې هغه مدعي الغم دی، یعنې دعوه اقامه کوي. نو بالاخره داسې یو څوک، یو چا ته اړتیا لیدل کېږي چې هغه دی انسان دی، څارنوال هم انسان دی، قاضي هم انسان دی، او انسان د سهو سره مخامخ. بلکل ممکن د مدارکو، د اثباتي مدارکو او د شهودو په راټولولو کې، یا د صورتدارۍ په اقامه کولو کې هغه انساني غلطي ته وشي یا سهو ته وشي، هم د څارنوال نه کېدلی شي، هم د قاضي نه کېدلی شي. دا یو حقیقت دی چې باید ومنو. بنام د داسې سهوې، د داسې غلطیو د مخنیوي په موخه، مخنیوي په خاطر باندې تر څو عدالت په ښه توګه تطبیق شي، نو مدافع وکیلان ته وکړي. ښه، خپله د افغانستان د مدافع وکیلانو ټولنه کوم ډول تشکیلات لري؟ په ولایتونو کې دفترونه څنګه دي؟ په هر ولایت کې شتون لري که نه یوازې په ځینې ولایتونو کې شتون لري؟ خپل د مرکز په کچه باندې یو د بل سره څومره هماهنګي لري؟ د مدافع وکیلانو خپلواکه ټولنه چې مرکزي دفتر یې په پلازمینه کابل کې دی، خوشبختانه او د دې کمرغه چې په تېر کال ولایتي دفترونه هم ترانس نه شول په سیمه ییزه کچه باندې، ختیځ زونو کې هم یو دفتر پرانستل شو تېر 2012 کال دسمبر کې، یعنی تقریبا یو کال او دوه میاشتې مخکې په ختیځ زونو کې د صحاوي دفتر پرانستل، د ختیځ سیمې په کچه باندې، ختیځ سیمې کچه باندې. د غربي زون لپاره هم دفتر په هرات کې پرانستل شو، د جنوبي زون لپاره په کندهار کې پرانستل شو، او په تر څنګ چې ده په مزار کې، بلخ کې، د شمال په کچه باندې یو دفتر پرانستل شو. تر څنګ یو بل دفتر هم شته چې هغه په کندوز کې صاحبي دفتر دی، د کندوز اړوند چارې منظموي. عموما دا هغه دفاتر دي چې په سیمه ییزه کچه باندې ایجاد شوي دي. ولې د مدافع وکیلانو خپلواکه ټولنه په هر ولایت کې یو نماینده لري، مشر نماینده لري چې هغه د اړوند چارې او نظارت وکاندي د په ټولو ولایتونو کې، تقریبا په ټولو ولایتونو کې. ولې بعضې ولایتونو چې هلته عدلي او قضایي سیستم کمزوری دی، مثلا نورستان، نور دغسې ورته ولایتونه چې هلته خپله عدلي او قاضي سیستم ډېر کمزوری دی، هلته بیا د مدافع وکیلانو شتون تر سوال لاندې راځي، د قاضي شتون هم سوال لاندې راځي، څارنوال شتون هم سوال لاندې راځي، ځکه چې هلته ډېری مسایل چې دي په داسې سیمو کې چې د خصوصا په نورستان کې، په نورو ولایتونو کې نه شم ویلی، په نورستان کې هلته تګ مشکل دی، هلته خلک چې دي
که چیرته هر قسم شخړې ولري هر قسم نزاع او منازعات ولري ولې د جرګې او د مرکو ولري حل کوي په هیڅ صورت هغه قضا ته رجوع نه کوي یعنی په ځینې ولایتونو کې قضایي ارګان نشتون نه لري یقینا دا شته ده یعنی شتون لري د سنم چې شتون لري په زه یقین درم چې په نورستان کې به محکمې ریاست وجود لري زه یقین درم چې په نورستان کې د سرنوالي استناف سرنوالي شته دي اما په هغه شکل چې په نور ولایتونو کې خصوصا مرکزي ولایتونو کې شاید په هغه قسم فعال نه اوسي نو هلته مدافع وکیلان هم بیا شتون نه لري نو خو مشکل دا ده ستونزه همدا ده چې دغه کمزوری سیستم بالاخره دی مدافع وکیلانو ته زمینه نه مساعده چلته راشي او فعالیت وکاندي په ختیځ زون کې د افغانستان د مدافع وکیلانو ټولنې دفتر کوم مهم فعالیتونه ترسره کوي تر دا مهاله پورې کوم فعالیتونه ترسره کړي راتلونکي لپاره هم پلان څه دی څو مهم فکتورونه دي مهم عناصر دي چې هغه باید ذکر شي چې د مدافع وکیلانو خپلواک ټولنې په مرکز کې او د هغې تر څنګ په ولایتونو کې په سیمه ییزه کچه باندې باید تنظیم کاندي دغه نقاط دا چې په هرو درې میاشتو کې موږ د فارغو محصلینو چې د هغه د شریعت او د حقوقو او دیني مدارسو څوک چې هغه د شرایط پوره کاندي چې هغه د مدافع وکیل شي له دې څخه ازموینه اخیستل کېږي مسلکي ازموینه اخیستل کېږي بیا د ازموینې وروسته چې کله کامیاب شول هغوی ته بیا د جواز وکالت د وکالت جواز ورکول کېږي یعنې دغه جواز هم د دې ټولنې لخوا نه ورکول کېږي یقینا واحد ادرس په افغانستان کې واحد ټولنه په افغانستان کې او واحد دفتر چې په افغانستان کې دی د مدافع وکیلانو لپاره جوازونه توزیع کوي هغه یوازې مدافع وکیلانو خپلواک ټولنه ده تر دې وړاندې په عدلي وزارت لخوا نه ورکول کېده هغه مخکې و عدلي وزارت د هغه وخت چې کله د ټولنه نه و کله چې قانون نه و نو اړوند چارې د مدافع وکیلانو پورې اړوند چارې د عدلي وزارت پورې مربوط وي چې هغه بیا خپل بطن کې څه نواقص شول نو بنا خپل د عدلي وزارت او د حکومت دا پلان او داسې یو تصمیم ونیو چې یو خپلواک ټولنه جوړه کاندي چې په ښه توګه وکولی شي مدافع وکیلانو ته رسیدګي وکړي په نه یوازې ختیځو ولایتونو کې بلکې په نورو سیمه ییزو ولایتونو کې د مدافع وکیلانو خپلواک ټولنې سیمه ییز دفاتر امتحانونه اخلي ثبتنام کوي د هر هغه څوک چې فارغ محصلینو څخه برحال محصلینو چې کله فارغ شوي نه هغې ته جواز نه ورکوو ځکه نه ورکول کېږي چې هغوی واجد د شرایطو نه دي هغوی هغه شرایط نه دي پوره کړي دمه هغه چې په هر درې میاشتو کې یا وخت په وخت باندې د تعلیمي برنامې په لاره اچول کېږي د مدافع وکیلانو لپاره چې باید دوی هغه ظرفیت لوړ شي د هغوی هغه علمیت لوړ شي او دوی باید نور هم مسلکي شي د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې په منډیټس کې په هغه پلان کې دا دی چې د آموزشي برنامې باید په لاره واچوي تر څنګه چې د وړیا قضیو هر مدافع وکیل مکلف ده چې دا د قانون په اساس د مدافع وکیلانو د قانون په اساس باید هر مدافع وکیل هر کال کې درې جنایي وړیا قضیې مخ پر وړاندې ویسي په یو کال کې درې یعنی څوک چې جواز اخلي په هغه باندې اقیت کې ښودل کېږي چې درې وړیا جنایي قضیې باید واخلي او خصوصا د هغه اشخاص چې هغه بې بضاعت وي هغه غریب وي د مدافع وکیلانو د نیول لپاره یا مدافع وکیل د هغه حق و زحمي فیس لپاره وس نه لري بنا دا د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې هغه بل سیمه ییز دفترونو هغه وظیفه ده چې دوی باید وخت په وخت د بې بضاعت اشخاصو د غریبو اشخاصو د هغوی لپاره مدافع وکیلان ونیسي او په وړیا ډول د مدافع وکیلانو له لارې د هغوی لپاره حقوقي خدمات وړاندې کړي دا یې بل رکن شو بیا دغه مدافع وکیلانو دغه جواز چې کوم دی لایسنس چې کوم دی دا په هر کال کې نوی کېږي هر کال تمدیدېږي نو بنا د تمدید چارې د تمدید هغه کوم چارې چې دي او کوم کړنې چې دي هغه چې باید هغه هم د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې د سیمه ییز دفترونو لخوا باندې کېږي چې دوی د مدافع وکیلانو ته دغه سهولت وړاندې کړي او دغه اسانتیاوې برابرې کړي تر څو دوی د یو جواز تمدید لپاره کابل ته لاړ نه شي بلکې په سیمه ییز دفاتر ته رجوع وکړي او دغه هلته دي د جوازونو د نوي کولو لپاره د چارې پر مخ بیسي مهمه خبره بل چې ذکر کیږي هغه بل حقوقي مشورې دي چې باید د مدافع وکیلانو خپلواکې ټولنې په مرکزي دفتر هم او سیمه ییز دفترونو کې باید صورت ونیسي په حقوقي موضوعاتو کې مشورې ورکول په وړیا ډول د بې بضاعت اشخاصو لپاره دا هم د مدافع وکیلانو د سیمه ییزو دفترونو یوه مهم وظیفه مهمه دنده ده د مدافع وکیلانو د کارونو څخه نظارت کول بر علاوه چې هغوی لپاره اسانتیاوې برابرې یا هغوی لپاره تسهیلات او هغوی لپاره اپورچونیټیز یا فرصتونه برابرې چې هغوی د جوازونو په نیوي کولو کې د امتحان په ورکولو کې کابل ته لاړ نه شي بلکې په سیمه ییزو دفترونو کې دوی خپل اړوند چارې پر مخ یوسي بلکې د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې سیمه ییز دفتر نه یوازې په ختیځونو کې بلکې په نورو زمینو کې هم مکلف او
موظف ته تر څو د مدافع وکیلانو د اړوند چارې نظارت کې بررسي کې چې کومه تخته وي وی هغه بیا د قانون په اساس چې زمونږ د مدافع وکیلانو خپلواک قانون د خپلواک ټولنې کوم قانون چې دا بیا هغه تادیبي احکام چې کوم دي سلورم فصل دا هغه په رڼا کې مجازات کیږي او بیا چې قانون هر رنګه پریکړه فیصله کړي هغه اول باندې تطبیقیږي. ساده څه بدلته پوښتنه راولړیږي په ختیځ سیمه کې څو مدافع وکیلان له تاسو سره ثبت او رجستري د خپلواک ټولنې سره تر اوسه پورې هغه لیست چې راغلی دی او موږ یې لرو د مدافع وکیلانو د ختیځ زون د هغه غړیتوب تر 120 باندې اوچت شوی دی. 120 څخه اوچت شوی دی په ټول افغانستان کې تر 2000 شاوخوا دقیق ارقام ماته ځکه نه دي معلوم چې دغه ډیټابیس دغه مرکزی دفتر سره مرکزی دفتر سره دی او خو دومره یعنی 2000 څخه زیات دي په حدود یعنی واټ یا کال نه تاسو ونیسئ چې تقریبا دغه شپږ کال یو کال د ټولنې کې د ایجاد نو هغه نه وروسته تر 2000 څخه زیات مدافع وکیلان په افغانستان کې لري. په خپل په ختیځ سیمه کې د کوم ولایت نه ډیر زیات دي؟ په خپل د کونړ، لغمان، نورستان، ننګرهار څلور ولایتونه موږ لرو. په دغه څلور ولایتونو کې دغه ټول ولایتونه له تاسو سره ثبت رجستر دي. دوی د تاسو سره هماهنګي لري. کله چې یو قضیه مخې ته راځي هلته یو مشکل سره دوی مخامخ کیږي، تاسو ته مراجعه کوي، تاسو د حل په برخه کې بیا څه کولی شئ؟ د مدافع وکیلانو خپلواک ټولنې سیمه ییز دفترونه چې دا په ننګرهار کې طبیعي خبر ده چې دلته تعداد زیات دی نسبت نورو ختیځو ولایتونو ته. یا د کونړ او لغمان چون دې کې نفوس زیات دی، په دې کې فارغین زیات رجوع کوي چې د وکالت جواز واخلي، بنان تعداد هم زیات دی. د نورو ولایتونو نه هم چې کوم هغوی مشکل یا ستونزه لري یا کومې اړوند چارې چې د مدافع وکیلانو پورې اړه لري هغه د ختیځ زون دفتر ته رجوع کوي. که د کونړ څخه وي، لغمان څخه وي، هم راځي په ننګرهار. د ننګرهار په دفتر کې هغه خپل مشکلات حل کوي او د خپل مشکلاتو حل لپاره دلته رجوع کوي. که چېرته پر مثال د لغمان یا کونړ مدافع وکیل په یوې ادارې سره ستونزه ولري، مشکل ورسره ولري، په خاص توګه څارنوالۍ سره یا د په قضایي برخه کې دوی مشکل ولري، بیا دغه د ختیځې سیمې خپلواک دفتر تر کومه بریده پورې کولی شي چې دغه مشکلات له منځه یوسي؟ د مدافع وکیلانو خپلواک ټولنه تر ډېره کوشش کوي تر څو هغه منازعات نزاع چې د نورو ارګانونو سره د یو مدافع وکیل رامنځته کیږي هغه حل کاندي په هماهنګۍ باندې. د محکمې د ریاست سره متواتر ناستې لري، د څارنوالۍ د چارواکو سره همدارنګه د محبس د چارواکو سره متواتر ناستې لري. خصوصا مهمه ناسته چې په هر میاشت یریږي د بهر خصوصا په ننګرهار ولایت کې چې هغه د قضایي یا والدي ارګانونو ترمنځ د همهغږۍ جلسه ده چې هغه د محکمې د استیناف محکمې د ریاست لخوا پر مخ بیول کیږي. په هغه کې د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې نماینده هم وجود لري چې دغه مشکلات د همدې جرګې له همدغه ناستې لارې حل کولی شي. ښه، ډېره زیاته مننه کوو درنو لیدونکو او اورېدونکو. تاسې هم کولی شئ له موږ سره اړیکه ونیسئ، د اړوند موضوع په هکله له تاسو سره کومه پوښتنه وي کولی شئ مطرح کړئ تر څو ساده صاحب ستاسو پوښتنې ته ځوابونه ووایي. د ټلیفون شمېره د 0994492029 ده. دمګړی کولی شئ په دغه شماره باندې اړیکه ونیسئ او خپل نظر تر موږ رسوئ. همدارس د ټلیفون شمېره ستاسو د تلویزیون په پردو باندې هم شتون لري. تاسو کولی شئ په دغه شماره باندې اړیکه ونیسئ او خپل نظر تر موږ رسوئ. ساده صاحب تاسو مخکې یادونه وکړه د ختیځ سیمې یا د مدافع وکیلانو خپلواک ټولنه دغه صلاحیت لري چې هغه نوي کسانو ته جواز ورکړي. د دغه لپاره کوم شرایط او ځانګړتیاوې په نظر کې نیول شوي دي؟ کوم کس کولی شي چې هغه مدافع وکیل ووسیږي؟ د قانون په رڼا کې د مدافع وکیلانو د خپلواک ټولنې کوم قانون چې دی او د مدافع وکیلانو کوم قانون چې دی نو خپل هغه 15 فصلونه کې نو دویم فصل چې دی هغه د مدافع وکالت د جواز د شغل او د وظیفې د دند د هغه اشغال شرایط څنګه یعنی کولی شي مدافع وکیل دغه دنده اجرا کاندي او څوک کولی شي هغه نو د دې شرایط دا دي چې لومړی باید دا فارغ اوسي د حقوق شریعت او تر څنګ دیني مدارس دا یو شرط دی. دویم شرط دا ده چې په جرم باندې محکوم شوی نه اوسي. افغانیت هم قانون ذکر کړی چې افغان باید اوسي، اسلام ورسره هم ذکر کړی دی باید مسلمان اوسي. تر څنګه چې بله مهمه خبره دغه ده چې دولتي مامور باید نه اوسي، یعنی په عین زمان کې د دولت په چوکاټ کې باید کار وکړي. د دولت په چوکاټ کې دولتي مامور باید نه اوسي، ولې استثنای فقط د حقوقو او د شریعت استادان ته ورکړي. د حقوقو او شریعت فاکولټي استادان ته فقط استثنا ورکړي. دوی کولی شي په یو وخت کې په عین زمان کې هم استاذي چارې پر مخ وړاندې چارې پر مخ یوسي او هم مدافع وکالت چې موږ خوشبختانه لرو، هم د شریعت فاکولټي کې استادان د چاغوي د وکالت جواز لري او د مدافع وکیلانو د خپلواک ټولنې غړیتوب لري او هم هغه د استاذي چارې پر مخ باندې ولکې.
دا استثناء ورته ورکړی ده. د هغې نه اخواته هیڅوک نشي کولی که دا څارنوال دی، که دا قاضي دی، که دا د بل دولتي چارواکی دی. فقط هغه د دولت پورې اړوند دی وظیفې چې دي که هر څوک یې ولري دا په یو وخت کې نشي کولی چې هم د مدافع وکیل اوسي او هم د دولتي مامور اوسي او د دولت مامور اوسي. نو بنا دغه شرط د هغه په ویدو ته ایښی دي. همدارنګه دغه شرایط چې نیک نوم باید ولري مدافع وکیل او هغه امتحان چې موږ اخلو مدافع وکیلان خپل اکټورونه هغه باید طی کړي، هغه باید ورکړي. هغې نه وروسته بیا مدافع وکیل کولی شي چې جواز واخلي او د ټولنې غړی شي. په دغه برخه کې د مسلکي اخلاقو یادونه هم شوې ده. یقینا کله چې مدافع وکیل جواز واخیسته، د مدافع وکیلان د خپلواکې ټولنې ممبر شو، غړی شو، خپل هغه د مسلک په اساس هغه قضایي اخلاق چې موږ ورته هغه باید په نظر کې ونیسي. مثلا مدافع وکیل ته موږ په حقوقي اصلاحاتو کې د څارنوال په مقابل کې یا د څوک چې صورت دعوه اقامت کوي د هغې مقابل کې خصم شریف دی. یعنی خصم دشمن ته وایي، شریف بیا تاسو پوهیږئ چې نیک اشخاص. یعنی داسې یو متقابل احترام باید رامنځته کړي چې د خصم شریف رول ولوبوي. مدافع وکیل که اعتراض کوي، خپل هغه اعتراض وړاندې کوي، یو دفع وړاندې کوي، نو بنا ان دا باید د قانون په اصولو کې وي، د قانون په چوکاټ کې وي، په مشهودو جرایمو کې یا هغه جرایم چې هغه لیدل شوي وي او شدید وي. نو بنا ان مدافع وکیل باید د جرم څخه دفاع ونه کړي. یعنی د جرم څخه دفاع کول خپل یو بل جرم دی، د جرم څخه واسطه کول خپل یو بل جرم دی. ولی مدافع وکیل چې دی د دې دنده دا ده او د قانوني حقوق باید ترلاسه کړي، هغه حقوق باید دفاع وکړي. مثلا زه مثال وړاندې کوم، یو ډرایور د یو حادثه وکړه او یو څوک ته په غیر عمدي قتل کې وفات شو چې هغه یو غیر عمدي قتل دی. نو بنا ان که چېرته د ده په مقابل کې عمدي قتل صورت دعوه اقامه کېږي، دا باید لاړ شي او دفاع وکړي د خپل موکل څخه چې دا په عمدي نه بلکې په غیر ارادي شکل یا په غیر عمدي شکل باندې جرم. یعنی ده نه غوښتل چې دا سړی مړ شي خو هغه ناڅاپه مړ شو. په داسې مواردو کې خصوصا ډېری نور موارد هم چې باید ورڅخه یادونه وشي چې مدافع وکیل د موکل د حقوقو په دفاع باندې مکلف ده، نه د جرم په دفاع باندې. ښه، دغه اړیکه به راواخلم. بلې، تاسو مهرباني وکړئ. وعلیکم السلام. د الله رحمن دی صاحب، څوک او د کوم ځای نه مو اړیکه نیولې ده؟ مجددي ورور ښه راغلاست درته په خبرونه کې. شکر، د الله رحم دی. مهرباني وکړئ خپله پوښتنه له موږ سره شریکه کړئ. دا په ختیځ زون کې د افغانستان د مدافع وکیلانو ټولنې د دفتر مسؤول دی. د دفتر مسؤول دی، دلته چې کوم دفتر لري په هغه دفتر کې د مسؤلیت په غاړه لري. ډیره زیاته مننه کوم. مننه کوم، ژوندي اوسئ. په مخامخه مجددي ورور اړیکې نیولې وه. سعادت صاحب، او پوښتنې تاسو واورېدلې. دوی وویل چې په بعضې وختونو کې ستونزې رامنځته کېږي. موږ تاسو چې په دې پوهیږو چې افغانستان که اوس په نړیواله کچه په مفسد ترونو هېوادونو کې راځي، یعنې دا په دې منظور چې د افغانستان په اداره کې په هر رکن کې فساد شته دی. زه له دې څخه سترګې نه شم پټول، یعنې دوی څنګه کار نه شو کولی چې په عادي او قضایي ارګانونو کې زموږ فساد نشته. اما په داسې مواردو کې لکه دوی چې اشاره وکړه، دوی چې ذکر کړل چې یو مدافع وکیل زی دی او چا نه
ګوري اصلي خبر دا چې مدافع وکیل د خپل موکل سره وکیل او موکل ترمنځ هغه قرارداد کیږي، قرارداد باید ښکاره وسی. یعنی موکل د مشخصو پیسو په مقابل کې مدافع وکیل نیسي ځان ته، دغه د هغه فیس ته مدافع خپل وکیل ته ورکوي. یعنی دا یو نړیوال منل شوی اصل دی. دغه پیسې یا دغه حق زحمت چې دی، دا د مدافع وکیل او موکل ترمنځ یو قرارداد دی. له هغې نه اخواته که مدافع وکیل یو بل رول لوبوي چې ورته ووایي چې یا سازمان پیسې غواړي، یا قاضي غواړي، یا بل داسې یو د فساد یا د رشوت په اساس کوم تقاضا کوي د خپل موکل نه، نو بنان دغسې اشخاص که د همدې موکلینو لخوا باندې د افغانستان د مدافع وکیل نه خپلواکې ټولنې ته معرفي شي او نمایندګانو ته معرفي شي، نو بالاخره د داسې مدافع وکیل په وړاندې چې یو جدي اقدامات نیول کېږي، د نظارت کمیټې ته معرفي کېږي، د مدافع وکیل نه خپلواکې ټولنې په بطن کې یا په داخل کې یو کمیټه ده د نظارت او بررسۍ، نو هغې نه وروسته بیا په دې باندې هغه جزایي موعدات تطبیقېږي. خپله په ختیځې سیمه کې ستاسو وړاندې داسې کومه ستونزه رامنځته شوې ده؟ تر اوسه پورې یعنی داسې یو څوک نه دی عارض شوی چې هغه دې ووایي چې دغسې یو خپله تاسو نظارت او بررسۍ یو کمیټه هم لري، تاسو به نظارت کړی وي، څه مو لیدلي دي؟ یقینا داسې په ښکاره ډول باندې یعنی موږ د شهودو په اساس مخ په وړاندې ځو، وخت چې موږ سره شهود نه وي نو موږ په څه باندې پرېکړه وکړو. ولې په افغانستان کې داسې شوي دي چې د مدافع وکیلانو خپلواکې ټولنې هغه وکیلان یا مدافع وکیلان چې هغوی د فساد په وړاندې باندې متهم وو، نو هغوی څخه جوازونه اخیستي دي، هغوی خپله که په ختیځې سیمه کې داسې یو ستونزه رامنځته شي، ستاسو عکسالعمل به بیا څه وي خپله د ختیځې سیمې د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې؟ یعنې موږ ویل که چېرته موږ سره دغسې موارد پیدا شو، موږ دغسې شهود پیدا کړل او مدارک هم پیدا کړل، اثباتي مدارک چې مدافع وکیل په رشوت کې ملوث دی یا مدافع وکیل د فساد په چارو کې لاس لري، نو بنان مخکې ما یادونه وکړه چې جزایي موعدات تطبیقېږي، بل لار چارو نشته دی که هغه په هر اندازه وي، یعنې جزایي موعداتو تطبیق حتمي دی. عدالت داسې نه شي کېدلی چې د هغې نه جواز تر واخیستل شي او هغه بیرته همداسې خالي پرېښودل شي؟ نه، دوه لارې دي. که چېرته د هغه د دغه جرمي حالت ته کتل کېږي، یا دا که چېرته په لوړه پیمانه باندې د فساد کړی و، رشوت اخیستی و، یا بل داسې اعمال کړنه کړې وه چې هغه د قانون په ټکر کې وه، سره دې چې هغه څخه جواز اخیستل کېږي او هغه د مدافع وکیلانو د خپلواکې ټولنې له غړیتوب څخه محرومېږي، په هغه باندې حبس او نقدي جرایم نقدي جزا دغه هم شته، موعدات هم تطبیقېږي. ولې که چېرته بیا د قانون په رڼا کې پرېکړه کېږي، که چېرته د هغه ته خطي او د تخلف په دې شکل باندې و چې د قانون په اساس هغه نه باید د وکالت جواز واخیستل شي، نو بیا پرېکړه کېږي چې د ده څخه د جواز واخیستل شي. ښه، سند صاحب، څنګه کولای شو چې یو مدافع وکیل ښه رول ترسره کړي او هغه په ټولنه کې د خپل موکل څخه په کلکه دفاع وکړي، د هغې د حقوقو نه دفاع وکړی شي؟ دغه اړیکه به راواخلم، ورته ځواب وایو. بلې، تاسو مهرباني وکړئ. بلې، تاسو مهرباني وکړئ. مهرباني وکړئ، ستاسو اړیکه له موږ سره روغ شوې ده. څوک او د کوم ځای نه مو اړیکه نیولې ده؟ بلې، تاسو مهرباني وکړئ. درنو لیدونکو اوریدونکو، هر کله چې له موږ سره اړیکه نیسي، داسې یو ځای انتخاب کړئ چې ستاسو غږ په درست شکل باندې راورسیږي او همداراز خپله پوښتنه له ځان سره ولیکئ، تر څو وکولی شو ستاسو پوښتنې ته ځوابونه ووایي. مهرباني وکړئ. ستاسو سوال په اساس او په مقابل کې چې څنګه کولی شي ګوري، د مدافع وکیل او د هغه موکل ترمنځ دغه اړیکه او دغه قرارداد په امانت او صداقت باندې ولاړه ده. یعنی مدافع وکیل باید امین اوسي. زیاتره رازونه چې خپل موکل ده ته وایي، شاید قاضي مخکې رایه نه کړي. متهم یا تورن یا مجرم یا د مدافع وکیل هغه موکل خپل هغه رازونه کوم چې مدافع وکیل ته ویلی شي، هغه سرنوال مقابل کې نشي راکولی، د قاضي مقابل کې نشي راکولی. نه بنا ان مدافع وکیل مکلف ته چې هغه رازونه پټ وساتي، عالمي ډول باندې ځان سره وساتي، یا په هیڅ صورت باید دا افشا نشي. دویم دا ده چې د صداقت اصل ده، د دواړو ترمنځ باید صداقت وي. یعنی مدافع وکیل د خپل موکل د په وړاندې باید په صادق ډول عمل وکړي، نه په داسې شکل چې د ده سره دی داسې کړنې ترسره کړي چې په خوله یو څه وي ولې دفع کې بل شی لیکي. او موکل هم باید راستګویه واوسي، هغه څه چې شتون لري هغه باید. یعنی ما چې ویل، د دواړو ترمنځ به دغه رابطه په صداقت او امانت ولاړه وي، هم د وکیل هم موکل ترمنځ. ښه، بلې، تاسو مهرباني وکړئ. بلې، بلې، تاسو مهرباني وکړئ. ګرانه، مهرباني وکړئ، څوک او د کوم ځای نه مو اړیکه نیولې ده؟ ښه، نو
بیا به هم د دوی اړیکه پرې کو ځکه چې کله موږ سره اړیکه نیسي داسې یو څه انتخاب کوي چې غږ مو په درست شکل باندې راورسیږي. که چیرې په یوه قضیه کې مدافع وکیل شتون لري ساده صاحب، په داسې وخت کې محاکمه بیا څنګه دا قانوني بڼه ورته ویلی شو یا نه شو ویلی، قانوني ګڼل کیږي یا نه ګڼل کیږي؟ خوشبختانه د مدافع وکیلانو دغه تعدد او زیات شمېر د دې باعث شوی ده چې په ډېری مواردو کې د جلسې په اړوندي یا د قضایي جلسې په وخت کې مدافع وکیل شتون لري، خصوصا په ننګرهار کې په ختیځونو کې دغه اصل شته دی. ولې که چې مخکې د هغې نه چې سوال دا واقع کېږي چې مدافع وکیلانو خپلواکه ټولنه خو په 2008 کال کې رامنځته شوه، هغې نه مخکې مدافع وکیلان نه ول کول کم آیا افغانستان ته رسیدګي کولی شوه یا که تعداد کم وایه په ټولو قضایي جلسو کې شتون درلوده که نه. دا یو اصل و، یو مشکلات و، یو ستونزه وه. ولې قاضي خپله او د قضا هغه چارواکي چې دي که چېرته احیانا مدافع وکیل نه اوسي په یو جلسه کې، نو بیا دوی فیصله کوي او فیصلې د په داسې یو اساس باندې کوي چې بالاخره هغه بیا وروسته چې مدافع وکیل سره مخامخ کېږي یا مدافع وکیل سره ګوري نو هغه بلا پارچه ورته ورکوي. یعنی په زیاتره د قانون پر اساس ولی یو شی یادونه کوم چې د مدافع وکیل شتون ضروری دی، یعنی ضرور باید دلته اوسي. احیانا یا بعض وخت نه و بعض مسؤلیت په اساس باندې، نو دغه د غیر هغه د عادلانه محکمې اصل نقص کېږي ماتېږي دي قانون ورته نه شو ویلی. بلې تاسو مهرباني وکړئ. بلې ښه، دلته یوه بله پوښتنه له ما سره راښکاره کېږي چې هغه دا ده، کله چې یو څارنوال د دغه متهم شخص نه یا د مظنون شخص نه یا د مجرم شخص نه تحقیق کوي، بررسي کوي، په داسې حالاتو کې یا په دغه وخت کې هم د مدافع وکیل شتون څومره ضروري دی؟ مدافع وکیل د قانون په اساس باندې د یو متهم د نیول کېدو نه ونیسته تر هغه د قضایي جلسې پر ټولو پړاوونو کې ورسره د خپل موکل سره باید وسي، د تحقیق پر مهال باندې وسي، د اثباتي مدارکو په راټولولو په وخت کې باید وسي، د هغه د حبس په دوران کې چې دا کله په تحقیق کې د هغه نه د اظهارات او تحقیق په اساس باندې په وخت کې باید د مدافع وکیل سره وسي. په ټولو پړاوونو کې د مدافع وکیل شتون ضروري دی، یعنې د نیول کېدو سره سم مدافع وکیل کولای شي تر قضایي جلسې پورې چې د په ټولو پړاوونو کې د موکل په اړوند باندې کومې تصامیم چې نیول کېږي او کوم اجرات چې کېږي په ټولو اجراتو کې باید حاضر اوسي. ولې متاسفانه په یو پړاو کې دغه مدافع وکیل شتون نه لري، یعنی دا بیا هغه قانوني محکمه یا هغه عادلانه محکمه چې موږ تاسو ته ویلو هغه بیا هغه اصل نقص کېږي، هغه کوم اصول چې د عادلانه محکمې دي هغه نقص کېږي، هغه جریحه دره کېږي. متاسفانه په افغانستان کې موږ تاسو دغه موارد په ډېری مواردو کې ګورو، دغه چې مدافع وکیل په ډېرو مواردو کې هغه ته چانس نه ورکول کېږي یا اجازه نه ورکول کېږي په بعضې وجوهات له وجې چې هغه خپل یوه ستونزه ده. نو بران خپله د ختیځې سیمې د مدافع وکیلانو ټولنې دغه ستونزه تر کومه بریده پورې تر چارواکو سره شریکې کړې ده او حل په برخه کې څه کړي دي؟ هر مهال کوشش شوی ده چې د اړوندو چارواکو سره تماس ونیول شي، هغوی سره ناسته شوې ده چې د مدافع وکیل د پوره وخت ورکړل شي چې هغه دغه دفاعیه خپله په ښه توګه باندې صورت ونیسي. ولې بعضې مشکلات چې قضات یا سرنواران په غیر ارادي شکل باندې، یعنی زه درسره هغې نه ملامتوم چې هغوی موږ سره ضد کوي یا هغې موږ سره قصد کوي یا مدافع وکیل ته وخت نه ورکوي یا مدافع وکیل ته هغوی چانس نه ورکوي چې لاړ شي او په ټولو مواردو کې د خپل موکل نه هغه راټول شوي او کوم معلومات چې ترلاسه شوي دي د هغې په اساس په دفاع ولیکي. ولې هغوی څه مشکلات ستونزې دي بنا امنیتي کوم موږ تاسو یو د امنیت ستونزې په اساس باندې مدافع وکیل ته وخت نه ورکول کېږي چې خپل موکل سره وګوري یا د خپل موکل سره کله ناکله بیا داسې ویل کېږي چې دا مدافع وکیلان د یو په ځای دوه درې قضیې نیسي، هغې سره قرارداد لاسلیک کوي، بیا نشي کولی چې دې ټولو ته بررسي رسیدګي وکړی شي، نو هغه یوه قضیې ته پاتې یوه نیمګړې یوه څنګه داسې حالات رامنځته کېږي. مدافع وکیل چې کله قرارداد کوي کله چې د موکل سره هغه لاسلیک کوم قرارداد لاسلیک کوي نو بنا دا مکلف دی تر څو دغه قضیه پر مخ باندې یوسي تر قضایي جلسې پورې. احیانا دغه سه موارد رامنځته شول یا دغه سه وجوهاتو لکه تاسو ذکر کړه چې یو وکیل دی په یو وخت کې د درې سره قضیې نیسي یا د هغې نه زیاتې رسیدګي ورته نشي کولی. مخکې ما ویل چې هغه قضایي اخلاق په دې منظور چې وکیل باید پوه شي چې زه په یوه هفته کې دوه قضیې مخ پر وړاندې ویلی شم، بل هفته کې بله قضیه، نو بنا د خپل هغه سکیجول په اساس. دې لپاره کوم قانوني اړخ شتون لري چې یو مدافع وکیل باید په هفته کې یا په میاشت کې یا په کال کې څومره قضیې مخ پر وړاندې ویلی شي؟ خپل څوک مدافع وکیل شو کار شروع کو او هغه د وکالت شغل شروع کو، نو بنا د خپل مرزي د خپل خوخه ده آیا یو قضیه نیسي دوه نیسي درې نیسي، خوب د موکل حقوق باید نقص نشي.
په دې اساس چې دا یو ترسیدګي وکولی شي چې په ښه توګه باندې هغه دفاعیه ولیکي او که چېرته دفاعیه نشي لیکلی یا ترسیدګي نشي کولی نو بیا په دې اساس باندې هغه د موکل او د ترمنځ هغه قرارداد چې د موکل په خوښه هغه فسخه کیږي هغه د منځه ځي بیا کولی شي بل مدافع وکیل ته رجوع وکړي. که چېرته یو کس بې بضاعته اوسېږي غریب وي د هغې لپاره بیا تاسو یادونه وکړه چې په کال کې درې قضیې او مدافع وکیل په دې باندې مکلف دی چې هغه مخ په وړاندې بوزي. د دې تر څنګ په ننګرهار ولایت کې داسې کومه اداره شتون لري که مورګان شتون لري چې هغه په وړیا ډول باندې دغه شی اشخاصو ته مدافع وکیل په واک کې ورکړي؟ خوشبختانه یوازې په ننګرهار کې نه بلکې په ډېری سیمو کې د افغانستان چې دي ادارات چې هغوی مدافع وکیلانو ته امتیازات ورکوي معاشات ورکوي ولې د بې بضاعته اشخاصو لپاره کار کوي خصوصا په جزایي قضیو کې دلته مختلف دفاتر دي خپله د عدلي وزارت په چوکاټ کې د حقوقي مرستندوی یا د حقوقي مساعدینو په نوم باندې یو ریاست دی چې په ننګرهار کې عملیت دی دوی د خپلو هغه حقوقي مساعدینو چې مدافع وکیلان دي د افغانستان د مدافع وکیلانو خپلواکې ټولنې غړي دي نو بنا دوی د خپلو اعضاو او د خپلو هغه مسلکي اعضاو په وړاندې باندې په اساس باندې دوی جزایي قضیې مخ په وړاندې وړي د بې بضاعته اشخاصو لپاره دا خپله د دولت په داخل کې دی د دولت د ساحې نه بیرون او د دولت د چوکاټ نه بیرون بیا خپله د ډېری موسسات دي حقوقي نهادونه دي لکه د قانون غوښتونکي کې ډېره ښه اداره ده ډېره مسلکي اداره ده چې د جزایي قضیو او فامیلي قضیو د پرمخ بیول لپاره د بې بضاعته اشخاصو کوم چې دي یا غریب چې دي هغوی سره همکاري کوي حقوقي مرستې وړاندې کوي د نور ډېر نور دفاتر دي چې هغه هم شته مثلا د فامیلی قضیه چې وړاندې وړي د افغان ښځو شبکه ده چې هغه هم د مدافع وکیلانو د په اساس باندې هغه فامیلي قضیې مخ وړاندې وړي ښځې د افغان ښځو په نوم دفتر ده چې هغوی هم د ډېر مسلکي او ډېر ورزیده اشخاص لري د اویک په نوم دفتر ده حاکا په نوم دفتر دغه دفاتر شته چې په د حقوقي مرستو ساده څرګنده وي او پوښتنه د ټول خلکو سره پیدا کیږي آیا دغه کسان چې هغه د دولت له لورې ګمارل شوي دي هغوی ته پیسې ورکول کیږي یا معاش ورته ورکول کیږي هغوی بیا هماغسې مدافع وکالت کولی شي لکه څنګه چې خپلواکې ټولنه کوي؟ بالکل یعنی د مدافع وکیلانو د غړي چې دي د مخ ارزو که چې د امتحان د تیرول نه وروسته ټاکل هر هغه چا چې دغه امتحان پاس کړي هغه دې لایق ده چې هغه د مدافع وکالت وکړي که هغه په شکل باندې بلې تاسو مهرباني وکړئ مهرباني وکړئ اړیکې یې پرېښول له موږ سره ښه په د خپرونې وخت هم سعادت صاحب پای ته رسېدلی دی په وروستیو کې ستاسو یو پیغام اورو دغه خلک چې هغوی په مدافع وکیلانو باندې یا په قضایي ادارو باندې باور نه لري هغوی ځینې ستونزې مشکلات ګاللي وي هغوی ته ستاسو پیغام څه دی په دې اوسنیو وختونو کې کوم پرمختګونه رامنځته شوي دي او په دغه اداراتو کې څومره شفافیت رامنځته دی؟ زما پیغام به دا وي چې د افغانستان مدافع وکیلانو خپلواکه ټولنه دوی چې مدافع وکیل نیسي په مسلکی شکل باندې نسی بل اخر د مسلک په اساس باندې نو بلان خلک باید د مدافع وکیل د مسلک په اساس باندې پوری باندې اعتبار وکړي چې د دوی قضیه مخبرانه ولکېږي د مسلک په اساس چې هغه خپل د مسلکی اشخاص له خوانه مخبر یعنی مدافع وکیل خپل مسلکی اشخاص دا د سي خلک نه دي چې د سرک نه راغلي دي یا د سي سواد خلک چې هغه راغلي دي بل اخر دوی د سرو کله اړوند فاکولټونه فارغ شوي دي سرو کله تحصیل کړي په دې برخه کې ماستران دي پی ایچ ډی دي همدارنګه کله داس مدافع وکیلان موږ لرو چې هغه مخکې قاضیان تیر شوي دي سرمولان تیر شوي دي په کلونو کلونو کار کړی ولې راغلي بیا د افغانستان مدافع وکیلان خپلواکې ټولنې غړیتوب ترلاسه کړی دی نو بنا ان خلک باید د مدافع وکیلان خپلواکې ټولنې د غړو هغه مسلکي شکل باندې په دې باندې اعتبار وکړي. دویمه خبر دا ده چې د قضایي ارګانون ته زما یو پیغام دا ده چې راځي خپل مسؤلیت هر څوک ترکو که هغه د قضا چارواکي یا هغوی هم د خپل مسلک په اساس او د خپل هغه پوست په اساس او د خپل اصلاحیت په اساس باید عمل وکړي د سرنوالي او قضاتو دواړو هغه چارواکي چې ټول تر څنګ چې د مدافع وکیلانو خپلواکې ټولنې اعضا یا مدافع وکیل دوی ټول که په صحیح او درسته توګه باندې د خپل رسالتو پیژندل خپل مسلک په اساس هغه دنده وپېژندلې صلاحیت واکونه مو پېژندل تر څنګ چې د مسؤلیتونه مو پېژندل نو زه یقین لرم چې موږ د عادلانه محکمې راوستلو کې همکاري کولی شو که دا یو دروند مسؤلیت هم دی یقینا دروند مسؤلیت دی ځکه قاضي د الله پاک نائب دی یعنې دی چې قضا کوي د قانون په رڼا کې کوي قانون او د قرآن او د سنت په رڼا کې شریعت په رڼا کې کوي نو بنا د دې مسؤلیت په اساس چې موږ د یو چا حقوقو څخه دفاع کوو عدالت تأمینوو نو بنا موږ آخرت تلونکي یو موږ د قیامت ورځ لرو هلته موږ سره د هر
موکل حساب کیږي د هر شخص موږ سره حساب کیږي چې تا دې شخص سره په دې قضیه کې څه وکړل آیا عدالت تامین کوم کنه نو بنان راځي د هماغې ورځې د حساب ورکولو لپاره چې موږ تاسو مخ وړاندې لرو او په دې دنیا کې د عدالت تامین لپاره چې ټول اشخاص موږ تاسو ته ضرورت لرو خصوصا په افغانستان کې اوس وخت کې چې کوم د عدالت تامین لپاره څومره شدې ضرورت دی نو بنان د دې ضرورت په اساس باید د خپل مسلک په اساس د خپل مسؤلیت په اساس مسؤلیتونه درکو او د ټولنې په وړاندې داسې عمل وکړو چې موږ دې د عادلانه محکمې اوسېدونکو ډېر زیاته مننه کوو ژوندي اوسئ درنو لیدونکو اورېدونکو له تاسو نه هم یوه نړۍ مننه کوم چې تر دې مهاله پورې مو سره دغه خپرونه واورېده او مو لیدله تر بلې خپرونې چې بیا هم ستاسو په درنو چوپړ کې زریږو تاسو ټول په لوی او بخون کې رب سپارم ښه وختونه